دا قید و جہان دا صحابو پا دغ دور کی یو عظیم انسان تیر شوے دے چی دا حاغنم دے عمر بن عبدالعزیز سنام آئی دے جی عمر بن عبدالعزیز دا غنم دے جی دا دا مور دا طرفنا یعنی عمر بن عبدالعزیز دا مور دا طرفنا دا دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا اباو اجداد کے پیدا شوے دے دا دا مور دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نوسیوا دادا اگے زنانا پا اولاد کی پیدا شوے دے چھ مور خپلی لور تووین چھ بچے شپدا او پدی پیو کی اوبو واچا وچے دے سیر ندو سیر جوڑ شی گوری دائے ورکوٹے عمل دے ورکوٹے پیو کی اوبا اچول یعنی اوبا دا پیو پا قیمت خرسول لکه بعضی دکانداران چې سلور سیرا یا پنځه سیرا مساله راوړي نو پکې یو کیلو مالګه ګډه کی څه شي ګډ کیږي په خبره خو به پوهیږي نو دا مسالې قیمت 350 روپۍ دی او د مالګې سیر په څو دی خیر دی 10 روپۍ کینې سوا 5 روپۍ نشته په 10 روپۍ پونه دی جی بعضی دکاندار چې دا یو پونه پدی پینزو پونو کې ګډه کی نو دو دا یو کلو مالګه چې کم بده نو دا د 350 روپۍ خرڅه کا عمر بن عبدالعزیز رحمت الله تعالی علیه پبارکی سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرماهی زما په اولاد کې بدویم عمر پیدا کیږي زما پا اولاد کی بدویم عمر پیدا کیگی خدا با پیدا سی دور کی پیدا کیگی چی دا مشرق نوالا تر مغرب پوری با دنیا دا ظلم نڈکی اللہ اکبر دنیا با دا ظلم و دا ستم نڈکی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کاش کمال اللہ دمرا عمر را کڑے وے چھ دغا عمر سانی خمام لی دلے وے عمر بن عبدالعزیز تاریخ الخلفاء من اللطول اے دیں نما د عمر بن عبدالعزیز تاریخ را واغستلو پسن 60 ہجری کی یا 63 ہجری کی دے د مصر پیو بازار حلوان کی پیدا شیرے کلچ دے پزوانی رالو دزوانی نوڑانی قرآن مجید یاد کڑلو کلچ دے قرآن عالم شو والد محترم دا علم دا حصول دا بارا دا مدینی منوری دا جانان غیگی لا مدینی منوری لرغنی گلو والد محترم دا غختل چی کستر گی دا دپا کتابانی پرتیوی او دا مدینی منوری دا جانان دا روز انور نو تفیض ملاوی گی دمرا نیاز بینو گلمو اللہ والا دمرا شتور کریو دمرا دولت اللہ ور کریو چھ عمر بن عبدالعزیز پا زندگی کی دنن جوڑ سبا اچولی نوا روزان بینوے لباسو پا مصر پا شام علاقوں کی بدا ٹولو نا بہترین خوشبو دد پا بدن بانے پرتوا پا داسی انداز بگرزی دو چپا کمکو سب دے لار
تر ډیر کورن بد د خوشبو روان آواز د نانو بکور ته وی عمر بن عبد العزیز پلار تیر شو الله والا جی بخائس ور کړو هو قربان د داسې قائد نشمام عمر بن عبد العزیز سن فرمائی رضی رحمت رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کپ اور از دا قیامت اللہ مانا تپوس کی جو عمر بن عبد العزیز سدی روڑ لی دی جب مولا کریم اما پہ زندگی کی یو لفظ دروغ ویلی ندی بس دا یو نیکی میرا اوڑی دا ما پجون کی چرتا زوانی اللہ ورکڑے وعدہ فیشن ڈر زیاد شو کیو تنگ تنگ جامے بے چھولی وی دا حسن دا وجنا حسن بے پزیات غلوم آگی جامو بدد پا بدن کی پٹ جوڑو لی اللہ والوجود زوانی ورکڑے وعدہ لیکن تاریخ پا دی خبر گوا دے کلچ دا مدینی منوری حاکم مقرر شلو گلنو مدینہ منور کی دے وکال حاکم دا مدینی منوری یعنی گورنر دا مدینی منوری پاتی شہ دے وکال مدینہ منور کی حاکم پاتی شہ دے دوم رشت اللہ ورکڑیو چکل اخبلی گورنری سنبالو لولارات لولو پا دیر شو خانو بانی دد جامی کپڑی دد مالداری دد وجود سازو سامان را روانو پا دیر شو خانو دد بدن سازو سامان دد زندگی دد خوشحالی سیزون را روانو گلنو کلچ دور لاغے مخ کی مروان بادشاہوں مروان نرست بیا ولید مدینی منوری حاکم مقرر شلو دا ولید نرست بیا سلیمان مقرر شلو سلیمان نرست عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ تعالی علیہ مقرر شلو عجیب تاریخ دے لگے ہو رہی گلنو عمر بن عبدالعزیز فرمائی مروان عبد الملک چی دا مروان بچے دے عبد الملک داما پخبلو لاسنو لحد تک اس کرے دے کلچے دے مال حد تک اس کرو لو او ماد دد کفن غٹے پرانستے نو مخید کابین اوڑے دلیو مخیداسی تور شویو چی دکتو قابلنو ما چی دے خور تسپارلو قبر بانی زلزل را آگے سرد دیچ عبد المطلق عبد الملک با دشپی پتا جدو کی بلان آگا دشپی پتا جدو کی بے لسی پاری قرآن لستو تحجد کی بے جی لسی پارے قرآن بے پہ تحجد کی لستلو بہترین حافظ دا قرآن لیکن دا دنیا محبت پی باندی دمرا غالب شو چکل دے لہت کو زید ندد پا باشائے کی ظلم انتہا ترسید لیو بچوئی مذی چرچیوی دد مذی چرچیوی عمر بن عبدالعزیز فرمائی چی بیا کل ولی دد بچے بانشاہ مقرر شو اغم باشای تیرا کاد ما پوڑان دی من شلو ما چی لحد تک اس کرلو ما دد دا کفن گھٹی پرانستی نو دد مخد کابین اوڑی دلو مخدا سے تو روچ کتو تنار وو بیاد سلیمان دور آگئے اغم باشای تیر اکڑلا اغا چی مال حد تک اسکڑلو نداغ مخم دکا بین اوڑی دلو
الله دې مونږ او تاسو ته د غیبت نصیبین او ساتي آمين. ارا دې ګلونو ورای عمر بن عبد العزيز کم ټیم چې سليمان بن عبد الملک دنیا نتللو یو خط پری خود وصیت نامه پری خود لا اگر چې دا خپل رونه مو هشام بن عبد الملک مو یزید بن عبد الملک مو خو سليمان اپتا پڑھو کې چې زمانہ رستو بزما په وصیت باندې خلیفہ مقرریږي کله چې د عمر بن عبد العزيز بن والد محترم وفاشلو عبد الملک ډیر اوغختلو د خپل بچی فاطمه نامه وا پخ پلار خپل پلار باندې ډیر ګران وا د دنیا بهترین په مقدس مکه باندې بهترین کانی داغه پکالو کې لګی دلیو په مقدس مکه باندې بهترین جامې داغي ول چې پلار ام بادشاہ وی نکیم بادشاہ وی سبحان اللہ وے دورن ام بادشاہ وی او بیا د دین رستو دری بادشاہ دا گی په دور کی نور مراغلی وی دو و بادشاہ نو په سلطنت کی شہزاد گئی پاتی شی وی وی عمر بن عبد العزیز چی کلا را گئیں د دمشق په بازار کې مؤمنان صحابه کرام تابعین را جمع شوي دي د عبدالملک د سليمان بن عبدالملک وصیت نامه پاړو شوا چې زمان رستو د دې ریاست خلیفہ او بادشاہ چې د هغه عمر بن عبدالعزیز وي هغه عمر بن عبدالعزیز وي عمر بن عبد العزيز ودره ده وی ما سره سلا نه ده شوی ما ته دا بادشاہی منظور نه ده ما سره سلا نه ده شوی زه قوم نیم منتخب کړي زه خپل قبیلی بنو امیہ سردارانو نے منتخب کرے پدی بجرگا کی نی زمانہ تپوس نہ دے شوے زیدے خبر تے ذہنی طور تیار نیم یو دم دا دمشق پا بازار کے خلق ادھرے دل ویچ عمر بن عبدالعزیزہ دا سی دمور بچے نشتہ دے چستا مخالفتو کی لہذا دنن نبات تزمون بادشاہ و زمون خلیفہ نو عمر بن عبدالعزیز سویل وی دا فرانس دا حکومت نراوالا فرانس دا فرانس نراوالا تر استنبول پورے او دا استنبول نراوالا تر کاشغر پورے دا دریو بریاظم و زمالک و بادشاہم دا بز ثابتوں چی پا دی دریو بریاظم و کبا یو قدم پا ظلم نشا خستے یو قدم با دا ظلم خلاف نوچ دا انصاف خلاف نوچ تیگی دا نن بعد انصاف قائم شو اعلانو کو چی دا ما سمر جاگیر دے زما سمره دولت ته زما سمره اسونه دي هغه ما ټول بیت المال توقف کړل کور تراغه الله اکبر خپل بیبی کین اولا لګه توجه بغواړم وته وی فاطمی بیبی و اولا دیر عمر دی پمدو چرچو کی در کڑے دے
مام د خپل زندګۍ نه خو وختونه اغستې دي خوشحالۍ مې ترې اغستې دي ښې مزې چرچې مې کړي دي نن ماته د جناب محمد رسول الله د خلافت منصب ملو شلو لهذا موت اخبل کی مشور کو کم مزی چرچی غواری نو زستا پا طبیعت باندې چلی گم زبدین نزاد کما طلاق بدل در کم پا کم طرف چیزی اخبل جن تیروا او کن ما سر جن تیروی نگور دنن بان جوڑی منم نکالے پترے منم ننو کران منم درسنو درسونو کران زم استاد دی کور دی دا کم من سب چی ما سنبال کد دی درسو سو کی داران دی درسو اینو کران دی دنن بعد بدم آپا گورنر ایکی بن خادم وین بزم آسو کی داروین زکه چې زما مرګ لوی څوکیدار دی زما بل څوکیدار ته ضرورت نشتا شپږ سوه واړه به ختموم تیارئ و دې ته خو تیار یم وای کم مالو دوله چې د پلان تا ته ملو شوی دی څومره کالی دی څومره دولتونه دی یو جوړه به غاڼه کې پرېږدي او دا ټول مال او دولت به بیت المال توقف کوي ګران کار نه دی استاخ وخه دی بی بی خوشاله یا خلی او کما سر یو جوړه کې اوسېږي کما دی خوخه ده هغه ولا جواب ورکړ وی تر نن تاریخ پوری د دنیا خوشحالی وی زنن ټول خوشحالی دا اللہ پا محبت کی قربانو تمام دولتی روڑ بیت المال کی جمک حاغ بدن چی دا غخو پی انبار لگی دلو دا جامو پٹی بے پا بدن کی جوڑی شیوی وی دمرا خیست وجود اللہ ورکڑو چی صورت دا خلافت تین شولی دا حق دور تاریخ دا لکل دی امام جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ فرمائی لگو رد کی دمرا کمزور شلو چی دا جامو دا ننبد دا پختی پشمار شمار لکی دلی پختی بھی آزاد آزاد اخکارے دا آزاد آزاد اخکارے دا